سلامونه ګران کتونکو، امید ده چې ښه به یې. کشیدګي چې ده هغه برقرار ده، بلکې په هغې کې اضافه شوې ده قانوني، عدالتي، آئیني او سیاسي او پارلماني معاملات چې دي هغه نور خراب شوي دي. چاته ادراک نشته، څوک یې په چل باندې نه پوهېږي، هېڅ روډ میپ نشته، هېڅ الټرنیټ پلان نشته، او نه یو اواز شته چې د هغې په بنیاد باندې سړی ووایي چې د پاکستان بحران چې کوم دی هغه به ختمېدو ده. خو موږ بیا د خیبر پښتونخوا جړا چې ده، فریاد چې ده، هغه په دې ولا سیشن کې چې دی د هغې به ذکر کوو او جړ به فریاد به کوو. او تاسو وکتل چې په خیبر پښتونخوا کې د 1 مارچ نه واله د 13 مارچ پورې تقریبا 125 پولیس اهلکار چې په هغې کې 4-5 افسران هم شامل وو، هغه شهیدان شوي دي. د امن دپاره په هغو حملې شوي دي. د هغې نه بعد تاسو وکتل چې په آرمي باندې، په نور فورسز باندې چې دی په هغې باندې هم حملې شوي دي. د مارچ هغه ډیټیل چې دی موږ تاسو سره شیر کړي وو چې تقریبا 15 کسان، 15 کم 2 کسان چې کوم وو هغه په خیبر پښتونخوا کې په یوه میاشت کې چې دی هغه شهیدان کړی شوي وو، په درجنونو باندې چې دی هغه زخمیان شوي وو. خو د دې هېڅوک هم پروا نه کوي. شکر دی چې د خیبر پښتونخوا نننۍ چې کومه میډیا ده چې په هغې کې د میډل ایج او زموږ بعضې کشران شامل دي چې هغې په دغه ایشوز باندې نه صرف دا چې ډېر په تحقیقي بنیادونو باندې خبره کوي، ډېر ریسک اخلي، د دغه ایشوز نشاندهي کوي، بلکې په خپلو رپورټونو کې، په خپلو تحریرونو کې، په خپلو خبرونو کې د خیبر پښتونخوا چې نور کوم ایشوز دي په هغې باندې هم خبره کوي. او په دغه حواله باندې دغه یو امید دی چې نه صرف دا چې د حکومت باندې چیک اینډ بیلنس ساتي، بلکې د اپوزیشن کردار هم ادا کوي. دا ډېر د خوشحالۍ خبره ده. بیا زموږ هغه ملګري چې هغه په مین سټریم میډیا کې ناست دي، هغوی هم د خپلې خاورې د خپل ښار حق ادا کوي. ګنې نه دلته کې نه حکومت شته او نه اپوزیشن شته. جاکټ ستاسو وکتله چې په کوهاټ کې د ناکاره یا د ایکسپایرډ جیکټو په نتیجه کې 2 پولیس اهلکار چې کوم دي هغه شهیدان شو. د کمال انکوایري وشوه. د انکوایري خلاصه دا د ډیټیل نه ځو چې کلین چټ یې ورکو هغه خلکو له چې دغه جیکټس یې ارینج کړي دي. یا څه میمون جان بابر چې هغه ډېر سینیر جرنالست دی، زموږ ډېر ښه ملګری دی، د هغه د رپورټ تر مطابقه دا هم هغه جیکټس دي یا هغه سهولیات دي کوم چې په 2009 کې چې دی د ان پی او د پیپل پارټۍ ګورنمنټ ورکړي وو. او د هغه بقول د هغه چې د دغه جیکټو یا د دغه چې کوم دي سهولیات چې کوم دي چې هغه دغه پولیس والا په داسې حملو کې بچ ساتي، د هغې دورانیت چې وي، ډیوریشن چې کوم وي، ټینیور چې کوم وي، هغه د 3 نه 5 کالو پورې کو. دغسې وي نو دا خو ډېر غټ سنګین جرم دی. خو هغه انکوایري چې ده، انکوایري په 2-3 ورځو کې هغه یې خلاصه کړه. او د هغې مختصر قصه دا ده چې هر څه ټیک دي. بلکل 2 کسان لاړل د دې نه مخکې چې د 115 تللي وو. او د دغه خیبر پښتونخوا پولیس 1200 خلک چې کوم دي هغه شهیدان شوي دي. د چا په څه پروا ده، دا نه منډه د مین سټریم میډیا د پالیټکس چې دی د هغو نه ایشو ده، نه د هغو چې دی پرابلم دی، نه د هغو په ترجیحاتو کې په پریارټیز کې دا شی شامل دی چې په خیبر پښتونخوا کې دي، څه روان دي او څه دي. بهرحال دا څه نوې خبره نه ده. په 2008 کې د دغه جیکټو چې کوم سپلای شوې وه د یو وزیر اعلی د وروره، د هغه د رشته داره، د یو اخبار د مالک او بیا د آی جي ملک نوي ده، چې دغه ټول بیا په هغې کې چارج هم شو، په هغې کې ډېر غټ غبنون شو. د ایربونو یو سکینډل او زبردست زنده باد نیبه پلی بارګین هم وشوه، بعضې خلکو پکې جیلونه هم تېر کړل. قصه ختم. خو چا هم د دغه واقعاتو په بنیاد باندې بیا دا سوال را پیدا نه کړو چې د خیبر پښتونخوا پولیس ته په مستقبل کې د داسې سپلای د کولو نه به څنګه ډډه کېږي. دلته کې چې دی خامخا به دا خبره وکړم چې په سوات کې په 2009 کې غالبا په منګوره کې د یو پریکټس دورانه، د ایکسرسایز د یو ایکسپیرینس دورانه چې کله یو مخامخ سپاهي په جیکټ هغه پریکټس کېدو، په هغې باندې ګولۍ وچلوله، نو د هغې نه پولیس لاینو یا بل یو ځای، زما خپل خیال دا دی چې په منګوره کې یا په سیدو کې یو ځای، هلته کې په 2009 کې هغه کس د هغې نه شهید شو. او د هغه نه بیا پته ولګېده چې د دغه رنګه جیکټو په نتیجه کې ډېر زیات خلک چې کوم دي هغه شهیدان شوي دي. اوس دا واقعه څنګه وشوه؟ دا صرف د پولیس دغه نامنهاد انکوایري باندې دا موږ نه شو پرېښودی، ځکه چې
د پولیس پوسټ ډېر یېرولی هم دی، ډېر ډیمورالایز کړی هم دی. او دا خبره موږ نه منډه کوو چې نن هغه خلک هم په کی پوسټونو باندې په پولیس فورس کې ناست دي چې هغې هم د دغه سوات نه په کشتو کې او په ډیګو کې چې دی د ګاډو هغې را تښتېدلي وو په یو وخت کې چې هغه د لاندې لیول افسران وو. هغه خلک پولیس فورس چې دی هغه لیډ کوي او دغه فرنټ لاین فورس چې دی د هغه په مرګ باندې که د هغه په سر ګولۍ ولګېده د هغه په سینه باندې ولګېده. دا د پاکستان د مین سټریم میډیا او د پالیټک ایشو چې کوم دا د هغو پرابلم دی نه، ځکه چې دا تجربه ګام دی، دا مقتل ګام دی. په کار دا ده چې د دې فالو اپ واخیستلی شي، په دې باندې سوالونه راوچت کړی شي او د دې خبرې پخلی وشي چې د خیبر پښتونخوا پولیس چې کوم دي هغې ته نه صرف دا چې سهولیات ورکړی شي بلکې کوم څیزونه چې ورته ورکړی شوي دي په هغې چا غفلت کړی دی یا پکې چا غبن کړی دی د هغې د کراس د بورډ چې دی د سختۍ سره انکوایري هم وشي او خلکو ته یې سزاګانې هم ورکړی شي. ډېره مننه.